دلوی سپیسلی خدای پنامه گلالی و ما شمانو السلام علیکم و رحمت الله دیر خوشالیوم چنین می تاسو تا یو پزر پوری کسی را وریده زموجدی کسی انوان دا فهیم زانگری بوتو نده لیکوالان مارک هاردی ایدین گریفن او میگن پیری گلالیو رازی چی کسی واورو داز ما د مشرو ورور فهیم بوتو ندی وګوره زه په هغوی کې څه کولی شم زه له موټرو سره مسابقه کولی شم کله خوان له خپل ګرندۍ سپی سره هم مسابقه کولی شم د فهیم په بوتونو کې زه هر ځل ګټونکی کیږم صبر وکړه پرېږده چې یو بل شی هم در وشیم کله چې نڅا کوم او سرخیژم راته وګوره زه بیا بیا په لاسونه تللی شم زه شادویم وګوره سرچپه رازورندیم وګوره چې توپ ووهم او سپوږمۍ راونیسم راځه پر بخوی کړه وګوره چې د فهیم په ځانګړو بوتنو کې څه کولی شي شګلالیو دا کیسه په همدې ځای پای ته رسیږي خدای دې وکړي چې دا لنډې کیسې مو د خوشي ور ګرځېدلې وي موږ د درخت دانش کتابتون کې ډېرې په زړه پورې کتابونه او کیسې ستاسو لپاره لرو تاسو کولی شئ چې www.ddl.af ته ولاړ شئ او داسې په زړه پورې قصې هلته ولولي واورې او دانلود وکړي تر بله ورځ او یوې بلې کیسې د خدای په امان.